الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي ده شرح ده سلسلة او باقي كي من ده الله بتوفيق سر سلي رشتم نمبر حديث ختم كدو او قد حديث ده ابو ذر غفاري رضي الله عنه جي اغا حديث قدسي او رب العالمين بكي داسي خبري كدي وي جي داغينا زمنگا عجزی رخ کرکیگی چه منگ سمر کمزوری و دا اللہ پا مخ کی او رب العالمین سمر غنی او بے پروا او زورور ذات تے نن با انشاءاللہ پینزشتم نمبر حدیث شروع کو او دا حدیثم دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روایت تے دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ پا بارکے پا تیرشو در سنو کے بس خبری شیوی او کسوک مکمل سیرت اولید گواری نو الحمدللہ پا دی بندی زمانگا زان لے بیانو مشتی چی پائی که دا ابو ذر غفاری مکمل سیرت بیان شوید اول با دا روایت ہوئی سرد ترجمه و بیا با دا دی وضاحت کو عن ابی ذر رضی اللہ عن حدیث دا ابو ذر رضی اللہ عن دے أغويت أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم ويت دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم باز ملگرو باز صحابة كرامو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تدا خبرو كرا يا رسول الله إذا لا پیغمبر ذهب أهل الدثور بالأجور مالداران وخلقو أجرون وقتل دا مال خواندانو سوابونو وغتل يصلون كما نصلي اغويم داسي منزونا كي لك سنگا چه منگا كو ويصومون كما نصوم اغويم ديسي روجينيسي لك سنگ چه منگ نيسو ويتصدقون بفضول اموالهم خو زمانگنا مخي پا دي دي چه ناغوي سرکم مالونا چه دي ناغا مالونا دا اللہ پلار کی لگئی چه اغا منگ نيشو کولي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں اولیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون ما تصدقون ستاسو دا پارم اللہ سبحانہ وتعالی دیسی لار پیدا کری دا جی تاسو پیم صدقی ورکولے شی او دا صدقو سواب گٹلے شی اغلار صدا ان بکل تسبیحت صدقہ سبحان اللہ ویل دا اللہ پا کی بینول دا صدقہ دا وكل تكبيرة صدقة أو هر تكبير باندي صدقة دا يعني يو پرچ الله أكبر ويتا تبي صدقة ملاوي وكل تحميدة صدقة أو دا لا شكر دا كول الحمد لله ويل دا صدقة دا وكل تهليلة صدقة أو لا إله إلا الله ويل دا صدقة دا وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة دا خکر امر کول دا هم صدقه ده دا بدکر نمنه کول دا هم صدقه ده وفی بضع احدکم صدقه او استاسو پا دی عورت استعمال ولو که پا دی کم صدقه ده پا دی طریقه سره چه سره دا خپل خیصر کرواله که او پا حلال لاری استعماله قالو یا رسول الله ایأتی احدونا شهوته ویکون له فیها اجر ویدہ اللہ پیغمبرہ یو سڑے بخپل شہوت پورکے اللہ بول اجر ورکے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ارائیتم لو وضعها فی حرام کچرت دا سڑے دا عورت پا حرامو کی استعمال کی اکان علیہ وزر ندت با گناہ ملوی کنا فکذالک اذا وضعها فی الحلال کان له اجر پا حرامو کی چی استعمال کی نو گناہ دا مدقشان چی پا حلال طریقے استعمال کی او پا حلال زی کی استعمال کی اللہ بولا جرور کی
دا حدیث امام مسلم راوړی او په دې کې ډېرې مسلې او ډېرې فایدې دي. او که دې له عنوان ورکول غواړې نو یو عنوان یې دا دی چې په نیکیانو کې د یو بل نه مخکې کیدل، لکه څنګه چې د صحابه کرامو دا شوق و چې د یو بل نه مخکې شي. که بل عنوان ولا ورکې نو هغه دا دی چې د نیکیانو او د ثواب د ګټلو لارې ډېرې دي. داسې یو لار نه دی چې تاغې ته ناسي، بلکې نیکیانې په ډېرو طریقو سره ګټلی شي. اجر او ثوابونه دا په ډېرو لارو تاته میلاویږي. دا حدیث یې د ابوذر غفاري رضی الله عنه. د دې په شان یو بل حدیث هم دی په صحیحینو کې، دی حدیث د ابوهریره رضی الله عنه، او دواړه یو بل ته نږدې دي، نو ځکه به هغه هم ذکر کړو. هغه حدیث مشهور حدیث دی او اکثرو ملګرو ته معلوم دی. ابو هريره رضي الله عنه وي جاء الفقراء الى النبي صلى الله عليه وسلم. دا غریبان صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغو، او صحابه کرام کې اکثر غریبان وو، په کې مالدار لګو. وتوي ذهب اهل الدثور من الاموال بالدرجات العلى والنعيم المقيم. يا رسول الله وي د مال خوندان چې کوم دی غوي غټ غټ درجه یو غټلې، او هغه همیشه نعمتونه یې وګټل د آخرت. هغه هغوی هم زموږ د منځونو په شان مونځ کوي، هغوی هم زموږ د روجو په شان روجې نیسي. ولهم فضل اموال، خو دلې چې مالونه ورسره دي، یحجون بها ویعتمرون ویجاهدون ویتصدقون ویعتقون. یا رسول الله مالونه دي ورسره حجونه کوي، عمرې کوي، جهادونه کوي، صدقې ورکوي، قیدیان ازادی، مریان او وینزی ازادی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی افلا اعلمکم شیئا تدرکون به من سبقکم وتسبقون به من بعدکم. زیتا اس تیو دیسی عمل ونا خیمہ کتا صدق عملو کو نسوک چیدن مخی شوی دیا غبر آگیر کی، او کم چیدن شاعت دین دا غوی نبادیر مخی لار شای. او ستاسو نه به څوک غوره نه وي الا دا چې ستاسو د دې عمل په شان عمل وکړي. اوس دا څومره اوچت عمل دی او څومره اوچت فضیلت یې دی. کوم چې د نه مخکې شوي دي هغوی ته به ورسئ، کوم چې د نه شاتې دي هغوی نه به مخکې لاړ شي. او ستاسو په شان غوره به څوک نه وي مګر دا چې څوک دا عمل کوي. هغوی یا رسول الله وخیرت دا څه عمل دی؟ وي تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة حتى يكون منهن كلهن 33. تسب سبحان الله الحمد لله الله أكبر وايد من زنبات هر فرز من زنبات دل دل شبيري هر يوم. يا ددي ذكر دويل نور تريقيم دا غير رازمه ابا دا فائدی دا پارا ذکر کو. دی حدیث کی بیدا دی یو بل روایت کو سر دی سر آگلی دی چی دا غریبانان بیا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال سو وقت باد را دی. یا رسول اللہ ویخو بلا مسئلہ شو خاصا مسئلہ دا وی سمع اخواننا اہل الاموال بما فعلنا ففعلوا مثلہ. اگا مالونو والا هم زمان پا دی خبر خبر شوی دی یاگویم دا ذکر شروع کرده. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی ذالک فضل اللہ یوتیه میشت، او دا اللہ فضل دی چالا ورکر دی کاز مکسو. دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا دا ذکر ہو یا کم چی منگ سر دی پا دی درس کا بودر کے فاری دا حدیث پا دی کاز صدقہ ہو چی صدقہ وازی پا مال ندا گیل رزو بیشت. دا ذکر چلے دا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر دا لوی شان و عظیم شان والا ذکر دا پا نور زینو کی دی طرف تا اشارہ شوی دا در سنو کی. و دا فائدہ دا کی دا مشکات پا درس کی بلوغ المرام و نور در سنو کی ما ذکر کردی و دا فائدہ چی دا منزن بعد دا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر ویل دا دی اسو طریقی دی
یو طریقہ خود دکھا دے چی دے حدیث کی راگے لے دا دری درش پیری سبحان اللہ دری درش پیری الحمدللہ و دری درش پیری اللہ اکبر تو سوشو یو کم سل او یو طریقہ دے دا کعب بن عجر رضی اللہ عنہ پر روایت کی دا صحیح مسلم کیا روایت شدی دری درش پیری سبحان اللہ دری درش پیری الحمدللہ سلور درش پیری اللہ اکبر او یو حدیث کی دیس رضی امام نسائی روڑے دا سندی سید الحمدللہ پاگی کی دا دی چی سبحان اللہ پینزیش پیری الحمدللہ پینزیش پیری اللہ اکبر پینزیش پیری لا الہ الا اللہ پینزیش پیری دا طول سلشو یو طریقے دا دا چی دری درش پیری سبحان اللہ دری درش پیری الحمدللہ دری درش پیری اللہ اکبر او بیابا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لا له الملک و له الحمد و هو على کل شئ قدیر نو دا سلشو او دا روایت خسی روایت امام مسلم رحمه اللہ راولے یو طریقہ اغداد امام ترمیزی دا روایت راولے لس پیری سبحان اللہ لس پیری اللہ اکبر او لس پیری الحمدللہ او یو طریقہ دا دا اگر کدی کد علماء لگی اختلاف شتیخ والحمدللہ ثابت دا یو لس پیری سبحان اللہ یو لس پیری اللہ اکبر یو لس پیری الحمدللہ زوارم چی یو کسمات را طول طریقی ہوئی تو عبدالعزیز سے یو حدیث کی در اگل یو طریقہ دارا چی ہر یو ذکر دری درش پیرے نو دا یو کم سلش سلور درش پیرے اللہ اکبر بلا طریقہ کی دا سلش لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ الہ آخر الذکر دیسر دا سلش سو طریقے شوئے دری سلورم پینزیش پیر الحمدللہ پینزیش پیر اللہ اکبر پینزیش پیر سبحان اللہ پینزیش پیر لا الہ الا اللہ دم یادکی دزنزن لم ویلیشی لکا الحمدللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دیسی او دیسی مویلیشی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا جملہ پینزیش پیر ہوئے دا طول پینزیش پیریش سلور طریقے شوئے بینزم طریقہ دا ہر یو ذکر لس پیری دا دری تسبیح او تحمید او تکبیر یولس یولس پیری دا شپک طریقی شو او دلت دا فائدہ بلا یادا کئی اکثر مسلمانان پختانن ایم اکثر مسلمانان پا دی خطا کی پراتی دی چکر دا منزن بعد دا ذکر ہوئی کنا نو پا دی کی اتمنان نی دا کوئی پری ذکر کی دا ذکر بخب آرام ہوئے لکو سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تسوے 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 تبی پوئے بخفلہ اسی دکھ شمار پورا کول والی شمار نرے پورا کول دا شمار سر دا خبر دا زرن پی جندل والی تسوے ترسل پار لیگئے دا گلتی عام مسلمانانو کی دا عام مسلمانو کی عرب و عجم کی دمان زینب آج کی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ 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 تسوی الحمدللہ الحمدللہ حدیث دیتی سوی مطلب شو اللہ اکبر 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 طریقہ دادا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ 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 دا طریقہ دا دا کم ذکر آگے دا زیزر دا سیزر او خبر ختم شو منٹ پینٹ یری گینے منٹ اب دا زرزر بس او پاسا نو دا ذکر دے دا سر پارا لا بی ذکر اللہ تطمئن القلوب ذکر خود دے دا پارا جی زرہ سر مطمئن شی زرہ تا سکون ملاو شی دل تا خون زرہ مطمئن شو نو تا سکون ملاو شو نپی تا پوشو جلا تسوے دا ذکر دے دا پارا دے چلا اللہ عظمت ستا پر زرہ کی پیدا شی دا اللہ لویوالے
او په دې طریقې سره چې ته ورسره سوچ کې سبحان الله سبحان الله سبحان الله دې څه معنا ده؟ او ته سوچ کې ولېږې هله به پته پوه شي او د الله عظمت به دې په زړه کې پیدا شي. نو دا یو اهم نصیحت ټولو مسلمانانو ته چې د لمانځه نه بعد په دې ذکر ویلو کې اکثر خلک په دې طریقې سره خطا کېږي چې دومره په تیزی وایي چې بای کې اطمینان نه وي، سکون نه وي، خشوع نه وي، پوهه نه وي، خو بس صرف دا شمار پوره کوي. نو مقصد ګورئ، شریعت چې دا ذکر موږ ته ښوولی سي دې دپاره نه چې شمار پوره کړه، دا ذکر دې دپاره موږ ته ښوولی چې زموږ رابطه د الله سره جوړه شي او زموږ توجه الله ته شي. هغه هلک کېږي چې کله ستا په دې ذکر کې صحیح اطمینان وي، سکون وي. نو دا یو فایده د دې حدیث سره یاده کړي. دا دویم حدیث ته ابو هریره رضی الله عنه په دې کې هم غریبانان صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغلي دي، هغوی دا شکایت کړه. اوس د دې حدیث ته وضاحت ته راځو. کوم حدیث چې د ابو ذر غفاري رضی الله عنه غریبانان صحابه کرام، نو یاده کړي دا خبره اکثر صحابه کرام غریبانان، بلکې دا یاده که اکثر جنتیان به غریبانه دي. نو چرته به د غربت او د فقیرۍ د شکوي شکایتونه ډېرې نه کوي. لکه یو نیم سړی چې کینی بس دقه د هغه خبرې چې غریب یم او مسلې دي نه، په دې ځمکې په دې مخ باندې ډېر اوچت اوچت خلک غریبان هم پاتې شوي دي. او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه ژوند چې وګوري، د هغه حال وګوري چې په څه طریقې سره هغه ژوند تېر کړی او څومره سختې هغه تېرې کړي، نو ستا دا سختې به تاته هیڅوم ښکاره نه شي. د صحابه کرامو حالات سره دي چې څومره اوچت خلک دي، چې یو سړی د لوږې د لاسه خېټې ته کاڼي تړي او دوه کاڼي تړي، او د ابو هریره رضی الله عنه په شان سړی د لوږې د لاسه بېهوشه کېږي او د ممبر په خوا کې راولېږي. سوچ وکړه چې دا به څنګه غریبي وه دوی ده. او ما ورته صرف د دې د لاسه چې یو ورځ دوه کار لاړ نه شو بس ځمکه او اسمان یې وکړو، که دوه ټیمه روټۍ وخورو دا درېمه لږه کمزوري میلاو شي بس موږ ګیلې شکوي شروع کړو، که معمولي قرضه راباندې زیاتې شي بس بیا دومره سم جړا لراشو، او بس خو له منډه ولیاذ بالله په الله باندې اعتراضونه شروع کړي. نو صبر وکړي، نیکان خلک اکثر غریبانه هم پاتې شوي دي. بلکې روایت کې دیس راځي، اگر که سند کې د علماو کلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي څوک چې زما سره محبت کوي، څوک چې زما سره محبت کوي نو هغه دې د غریبۍ دپاره لوښی تیار ساتي. او ځکه بعض علما دا وي غریبي د علماو په پټکو کې پرته ده، یعنې اکثر د نیکان خلک چې د غریبانه وي. نو که غریبي کمالدار هر حال کې د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کول او صبر کول، صبر په امتحانونو باندې او په غریبۍ باندې صبر کول. دا صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلل، یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالاجور. ګوره د صحابه کرامو دا طریقه وه چې هغوی به د یو بل نه په نیکیانو کې مخکې کېدو. و دا نه دي ویلي چې ای د الله پیغمبره د مال خاوندانو خو سمې مزې وکړې، دا نه دي ویلي. دا نه دي ویلي چې یا رسول الله د مال خاوندانو سره خو سمې سورلۍ دي، او د مال د خاوندانو سره خو دوه دوه او درې درې او څلور ښځې دي، او د مال خاوندان په سپینو کپړو کې ګرځي، او د مال د خاوندانو جیدادونه دي او کوټې دي او باغونه دي او باغچې دي، دی نه دي یو هم دا نه دي ویلي. یا رسول الله وي ذهب اهل الدثور بالاجور، اجرونه یې وګټل یا رسول الله. په هغه بل روایت کې د ابو هریره رضی الله عنه په روایت کې ورسره څه و چې اوچتې درجې یې وګټلې، د آخرت نعمتونه یا رسول الله وګټل. دا د صحابه کرامو طریقه وه. او ما د ښکاري تېر شوي پتکې زمونږ په دې باندې بیان و، کتاب الرقاق کې دا خبره مونږ تفصیلي ذکر کړې وه چې ته به په دین کې د ځان نه بره ته ګورې او په دنیا کې به د ځان نه کم ته ګورې، نو بیا به ستا مقابله کېږي په دین کې. د مقابلې میدان اصل هغه دا دی چې څوک به مخکې کېږي د الله رضا ته. د مقابلې میدان دا دی چې څوک به د الله جنت ته مخکې کېږي. د مقابلې میدان دا دی چې څوک به ګټي په آخرت کې. دا د مقابلې میدان دی.
او ځکه امام حسن بصری رحم الله بوی و چې څوک د سره په دنیا کې مقابله کوي نو د دنیا رواله گزار کوته و ته ټول استایشوا زمان شان د دین اوچت ته چې زدی په دې دنیاګۍ کې مقابله شروع کوم چې ختمې دواله د مؤمن شان ډېر اوچت ته زه استاد سره په څه کې مقابله کوم په کور کې ستا درې کمرې کور زه به سلور جوړوم زما که سلورې ته پیزه جوړې تا څه خبره شو زه به تا سره مقابله به دې کوم تا سره ښه ګاډې زه به دېنه خالمه زه به تا سره مقابله په جیداد کې کومه که لږ دی که ډېر دی یو څو ورځې ژوند دی ته تم ځي زه تم ځم یو هم پاتې نه دی په یو داسې شي کې مقابلې کول چې هغه فانی کېږي او فنا کېدونکی دا د کم عقل انسان نښه ده هوښیار انسان په هغه څه کې مقابله کوي چې پاتې کېدونکی دی او هغه آخرت دی هغه د الله رضا ده هغه نیکیانې ګټلې په دې کې مقابله پکار ده دا د صحابه کرامو شان صرف یو مثال پرې درکوم نورو ځایونو کې موږ ډېر مثالونه ذکر کړي یو ځوان صحابي ربیعه ابن کعب الاسلمي رضی الله عنه دا ځوان صحابي و بلکل په سره ځوانۍ کې په صحیح مسلم کې دا حدیث دی ده به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کو د ربیعه ده به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کو کله نا کله به د هغه سره شپه م تېرووله او داگه پا دی جماعت که بمو نو خزمت بیوله سنگ که چشپا بیو سر تیره کده نو بیا بیوله ده او دست چردم ده او با او چی نور سر خزمتو داگه بیوله که وی یه ورز ما ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده شانو چی چا بیو سر خوک رو اگه سر بیخه کون او چی چا بیو سر خوک رو ناگه تا بیوی کسی زورت تی نو منگ تو شانی چی سوک و سر خو کی نو دے دا خو جواب دا غین زیاد خو سر کی ہاں او دام دو چیت انسان نکھ دے چی سوک و سر خو کی نو زلک داوی چی زر دے لائق نو مخو دے درون سر دے ذکر اصلا دو مخو کرو و اذا اکرمت اللئیم تمرد او چی سپک انسان عزت دیوکو قدر دیوکو خزمت دیوکو نو دا اگر پس رکی با دیر خبر رازی نو طول ناول دا رازی چی ماتا بے زورتی زکر ماتا کتبر کی دا د سپکو خلکو خبرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ووی وی سل څه وغواړه که نه که څه ضرورت دي څه دې پکار دي اوس دا ځوان سړی دی او انتهایي غریب سړی دی ده په سیرت کې راځي دا ډېر غریب انسان ځوان سړی او غریب انسان څه غواړي مال غواړي او واده غواړي ځوان سړی او غریب سړی دوه خبرې غواړي چې سوچ وطعام دنیاوي دغه کې وکړي دوه خبرو ته ضرورت دی مال ته او واده ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویي څه وغواړه وې نه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وینه څه وغواړه بیا درېم پېر ورته بیا ووي څه وغواړه وي اسألک مرافقتک فی الجنه یا رسول الله بس چې جنت کې تا سره ګاونډي شم دکه غواړمه دا د هغه انسان ارمان دی چې هغه بالکل ځوان سړی دی او غریب دی د دنیا نه غواړي ګورې او که د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلی وي چې یا رسول الله واده کومه نو په دې کې به ورسره مرسته نه وکړي ولیو بیانه کوله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود جون طول دقو دری محتاج و خلق سر بے منڈے والی کدب پیغمبر تولی چی یا رسول اللہ لگ مال میں پکار دین ولی نہیں ورکو ولا ورکو ولا خود دیوی نہیں یا رسول اللہ وی چی جنت کی تاثر گاؤن دیش آو غیر ذالک دین علاوہ نور سا نه رسول الله هو ذاک بس دکم پکار دی وز دین علاوه نور سا دی که بل چان سوم دی یعنی یا رسول الله تاسره پا جنت کی گوندی که ده غوارم او مال غوارم یا واده غوارم او غیر ذالک لا بل هو ذاک نه رسول الله بس دک نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بیتری قو خواه چی نفلی منزون دیر کوا
سجدی ډیر لګو ما سره په جنت کې گاونډی شي. اسی دمی تاسو لیو مثال درکو چې د صحابه کرامو مقابلی هغه په دې کې وي چې څوک به د پیغمبر گاونډی کیږي، څوک به علم ډیر زده کوي، څوک به پیغمبر ته ډیر نږدې، څوک به الله ته ډیر نږدې، کم کس به د پیغمبر په خدمت کې مخ کی، کم کس به د الله جنت ته مخ کی. دا د هغوی سوچونه وکړو لکه څنګه چې نن سبا د دنیا والو سوچونه دکه ټول د دنیا په باره کې. نو که چېرته په حدیثونو کې د داسې څه خبره واورېده چې صحابه کرامو د یو بل سره مقابلې کولې او د یو بل نه په نیکیانو کې مخکې کېدو، نو په دې تعجب مه کوه. دا قوم الله پیدا کړی د دې دین دپاره او د دې دین د خدمت دپاره. حدیث وویل یا رسول الله ذهب اهل الدثور، د دثور په عربۍ کې جمع د دثر ده، دثر د دثر جمع دثوري، او ډیر مال ته دثر ویل کیږي، المال الكثير. معنا ده چې د مالونو خاوندان چې کوم دي څه یې وګټل؟ اجرونه یې وګټل که کورونه یې جوړ کړو. نن سبا چې څوک کوم چا سره مال ډیر وي چې داسې مال د سره یي کنه، نو څه کوي؟ دنیا به بل طرف پړې وایي چې نه خټ مزې د عرب بنګله دي داسې د غره په دې څوکه جوړه کړي. دا د وړکي انسان وړکي سوچ دی، د وړکي انسان وړکي سوچ دی، د غټ انسان غټ سوچ دی. هغه دا دی چې مړه مال د سړي سره ډېري نو څه پې کې وري، او سړی ولګوي د الله په لار کې چې الله ته راضي شي. مال د سړي سره ډېري کنه، او سړی به په جنت کې دا بنګلې وایلي څه پې. مال د سړي سره ډېري کنه، او سړی ولګوي د الله په لار کې چې الله ته خوشحاله شي. دا د اوس د غټ انسان غټې خبرې دي، او د وړکي انسان وړکې سوچي چې مال ډېری چې زما ښکلي بنګلې، مال ډېری او لینډ کروزر درسره، او دوه او درې څلور ښځې. نو الله دې موږ د دینه ساتي چې موږ په دنیا کې د یو بل سره مقابلې وکړو، او الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ په دین کې او په دینداري کې د یو بل نه مخکې شو. وایي هغوی مونځونه کوي زموږ په شان، هغوی وایي روجې نیسي زموږ د روجو په شان. خدای دې چې هغوی سره یو بل عمل دی، مالونه دي ورسره، نو د هغې د لاسه هغوی څه کوي؟ صدقې ورکوي. دلته یو فایده یاده کوي، دا مونځ چې دی او روجې دا داسې عمل دی چې د دې فایده ګوره بل ته نه رسي، فایدې تا ته میلاوي. او صدقه هغه عمل دی چې تا ته هم فایده میلاوي بل ته میلاوي. ځکه د دوی پس کېږي که خبره صرف دیزی پورې وي چې یعنې موږ اعمال کوو او ثواب ګټو، او ځان له صرف ثواب ګټلې ځان له فایده ورکول نه، خو دوی هم لګیا دي، مونځونه کوي، روجې نیسي، ذکر اذکار کوي، نور عبادت کوي. خو صدقه یو اوچت عبادت دی، ډېر اوچت عبادت دی. وجه دا ده چې په دې کې د صدقه کوونکي ته هم فایده ده، او چا باندې چې صدقه کوي هغه ته هم فایده ده. او د صدقې په باره کې ډېر زیات فضایل لو، بس یو څو خبرو ته به اشاره وکړو. که کم ملګري په دې باب کې کمزوري نو چې لږ څه شي تیز شي، او کم چې تیزي نو چې ښه تیز شي، او چې د چا اراده نه وي نو که هغه ته د فضایلو یو زر پاڼې ختمې کړي کنه، د فضایلو یو زر پاڼې ختمې کړي، نو د جیب له بله دغه لړم لرې نه کړي. او خصوصا چې د جمع کولو خونې اغستې. زمونږ یو خپلو یوځیکو سره زما ملاقات وشو، نو د حسابونه کول وي دومره پیسې دلته او دومره دلته او هغه هلته او دا دلته او هلته به دومره ورکوم او دومره باندې قرضه. نو ما ورته وایم دا دومره اوږده کیسې دې څه له شروع کړې؟ دا خو تا دومره ګټه کیسې شروع کړې ده، او هلته ځمکه او دلته کور او پټۍ عالم او دا کوم او دغه کوم او داسې کوم او دغه یې جمع کوي بس.
ما ته یو خبر وکړه او ډېره فایده منه. ما ته وی د دې جمع کولو ځان له خونې الله دې بهمه راړاووي. او دا صحیح خبره د جمع کولو وي ځان له خونې الله دې بهمه راړاوه، ځکه چې نن دې لس روپۍ کېښودې شرطین لس روپۍ کېده دا جمع کوم. ته چې د شپې اوده کېږي نو ستا به دقه سوچي چې د لسو سره به نورې څنګه راځي. نو سبا به ته محنت وکړې، کوشش به ده کوي چې اوس د لس زیاتول غواړي، صرف لس په ډبي کې پرتی دي، په دې کیسه نو سبا به بیا پنځه لسو ته کیسه واړو. نو بیا به ستا ته شو چې اوس دا شی ښه زیاتول غواړي او اوس ښه زیاتول غواړي، نو به دقې کې به لګیا او آخر به چېرته لاړ شي، قبر ته به کې لاړ شي. خو دا جمع کېده پوره نه شي. نو دا مال جمع کول دا ځان له څه ده؟ ځان له نشه ده. نشه چې په دې نشه راوړې دي، نو ریال جدا کول دي سهي لکه د دغې سړي نه لکه د بدن نه چې وله غوښه شو کې، او چې دې کوم ځای کې به غږ وکړو چې پیسې، نو رنګ یې تک زړ شي او بیا چې راوالي نو د دومره جاخو نه یې راوباسي او هغه هم ډېر په یو زبس مړی جاو زب لکه ښه صفا د مخ نه د هر سره پته لګي چې سړی زړی بالکل مات دی، خو بس دا کار به ورسره پېښ شوی. نو داسې حالاتونه دي الله موږ ساتي چې سړی صرف د مال چوکیداري جمع فاوع مال جمع کوي او لوښو ته ورچ. ها مال جمع کول د دې لپاره چې دنیا کم ضروریات دي هغه بهیې پوره کړي حدودو کې دننه، او یا دې دپاره جمع کوي چې الله په دینی ولګې جمع کوم ځکه چې هلته جومات جوړوم، جمع کوم ځکه چې هلته دا کوم هلته دا کوم. دغه مضمون نه دي جمع کول. جمع کول هغه موږ یادو چې پکې صدقې نه وي، هغه جمع کول یادو چې پکې په ځان خرچه نه وي، هغه جمع کول چې نه په بچو خرچوي، نه په ښځه خرچوي، نه په ملګرو، نه په میلمه خرچوي، هغه جمع کول مضمون دي. جمع کول مطلقا مضمون نه دي. کله به جمع کوي ضرورت راپېښ شي، کور کې بیماری ده هغې دپاره پیسې جمع کوم، ماشوم سبق وایي هغې دپاره لږې پیسې جمع کوم، دا خو هېڅ خبره نه، خو ضرورت دی. خو دا چې ټول عمر یې جمع کوي د آخر د ده کم ضرورت دی چې ټول عمر یې جمع کوي او ختم نه شو. نو په جمع کولو ځان مدد کوي. موږ حدیث ذکر کړی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسماء رضی الله عنها ته څه ویلو؟ وی غوټې مه ورکوه ګینې الله به غوټې ورکي. یعنی ته مال له غوټې مه ورکوه ګینې الله به غوټې ورکي، الله به دله نعمتونه نه درکي. د دې حالاتونه دي الله موږ ساتي چې سړی صرف جمع کوي او بیا څه په بینک کې ږدا او څه په چا سره ږدا او څه په دیوالونو په سوړو کې ږدا او څه د قالینو لاندې ږدا. ما ته اوس ته خبر کړی زموږ یو ملګری دی دمام کې دی جوبیل کې، هغه وی یو کس پسې لاړ وی قرض مې ته اخیستو، وی په ټلیفون راته وی چې راشه واله، وی چې زه ورغلم ناس ناس وی ما چې څه کوي چې کسان ووځي، وی کسان ووځي وی بیا ورته ما چې لکه زر کوم څه کوي زری دې جوړه کړې ده. وی لاړ فریزر لا د واورېدو به چې به راواغاسي یو مجی نه دی څه کرتب کوي که څه کوي څه جادو کوي. وی هغه چمی چې مات کو نو په هغې کې دننه یو تیلۍ پرته وه، هغه تیلۍ چې کورو کړه په هغې کې پیسې پرتې. نو د هغې نه بیا ماله پیسې راوویستې او راکړې. زه حیران شوم چې دا طریقه دا بله له چا په ذهن کې راځي چې فریزر کې به د واورې په چم کې دننه پیسې پرتې. کله چې دې پیسو پورې جمع کولو عادت شو که نه، نو ځایونه پیدا کول به ورته بیا آسان شي. کوشش دا کوي چې دنیا په لاس کې ساتي او د لاس نه زړه ته زړه ته مه راولي. په دنیا له پاسه ګرځه، دنیا په ځان مه له پاسه کوه، بیا به دې خراب کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اتقوا النار ولو بشق تمره، د جهنم نه ځان بچ کی که هیڅ د سرم نه یې ګوره. ها لکه زموږ د عباس خلک کوي موږ غریبانه نه یو، حالانکه ښه یعنی حالات یې برابري، خو بیا به وایي زه غریب یم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم که هیڅ وستی نه رسي که نه،
د کجوري چې په منځ باندې نیمه کې دوه ایسېږي د یو ایسروالی الله په لار کې صدقه کړه خو ځان پې د جهنم نه بچ کړه. دا حدیث په صحیحینو کې دی، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې. دومره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترغیب ورکړی. هغه حدیث تیر شوي درس کې موږ بیان کړی د دې نه مخکې حدیث په وضاحت کې چې کم سړی د الله په لار کې دوه شینه ورکړي هغه نو څه بوي نودی من ابواب الجنه د جنت د دروازو نه به ده ته اواز کیږي یا عبد الله هذا خیر اے د الله بنده راځه دې طرف ته. نو هغه حدیث کې مخکې څه دي ومن کان من اهل الصدقه دعی من باب الصدقه څوک چې صدقې ډېرې ورکوي نو دې ته به د کمې دروازې نه اواز کیږي صدقې ولا دروازې. یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی بعض خلک په دې یریږي وایي که صدقه ورکمه نو مال کمیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ما نقصت صدقه من مال صدقې ورکولو سره چېرته مال نه کمیږي. یو حدیث کې دې سم راځي ما نقص مال عبد من صدقه د یو بنده مال صدقې د لاسه چېرته نشي کمېدی بلکې صدقې د لاسه مال ډیریږي برکت پکې راځي چې برکت پکې راغی ډیریږي. نو دا یره د زړه نه وباسه چې مال به څه شي مال به کم شي بلکې چې څومره یې لګې د هغې نه زیات به د الله سبحانه وتعالی درکوي چې څومره لګې الله به پکې برکت اچي. دې باب کې یو حدیث دیسی چې یعنی شوق به دې پیدا شي د عبادت طرف ته هغه دا دی په صحیحینو کې حدیث ته د عائشه رضی الله عنها چې د هغې خوا ته یو غریبه ښځه راغله او د هغې سره دوه لوڼې وي. د عائشه رضی الله عنها خوا ته یو غریبه ښځه راغله د هغې سره دوه لوڼې وي. نو عائشه وایي ما ولا درې کجوري ورکړې غریبه نو ما ولا درې کجوري ورکړې هسې دې نه یو بله مسله راوځي. ده سيشوى بارك الله فيك چيو سڑے پا يعني غریب لدری کجوری ورکی اسم خیال لجی خفل مالو سر دیر دی لگ دے وسر خب بیام غریب لے ورکی چلی ازدکی دا صدقی ورکولو ها چلی ازدکی دا ام المؤمنین عائشة رضی اللہ عنہ صدقی خلق سنگ ورکی او بیا زنانه نی زنانه دو گره بیا حرس دیر کئی چی کل پا دی مقابلو کیشی و پا حرس کیشی نو پا دی که بیا دوی حرس خدیر شروع کی اوز دلتا دا ام المؤمنین سر وکور که سی چی آگا دری کجوری رالی ورکی او ریکلی اگی سی چلو کو امور یو کجوره یوی لور لور کرده او بل کجوره بلی لور کرده او خپل کجوره رواغسته خلیته چوله چه اوی خپل کجوره ختم کرده و یدوانو بیا وی منگل کجوره اگه دو مشمارانو کجوره ختم کرده وی منگل کجوره نا اگه خپل کجوره پا منز بانی دوی سیکده وری کرده وزیر پا تعجب کی پری ہوتم چی سن اشنا خزر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیمی دا خبر اوکلی چی رسول حدیثی و زنانی را گلی واو دا کاری اوکو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ان اللہ قد اوجب لها بها الجنة او اعتقها بها من النار دا دی کار دلا سا اللہ دا گیر پار جنت لازم کردی دا و دا جہنم نے ازاد کردی دا لصدقہ آگئی پچھا اکڑا پا بچو او سے صدقہ ہو مالو دیر سرزرو سپین زری سن کجورا یو دانا پا منز دو ٹکڑی یو ٹکڑا دی یوی او بلا ٹکڑا دی بلی اللہ علی جنت ورکو ستا سخی اللہ جی کرتا دا صدقی شروع کی او دا مال لگے دا اللہ پلار کی او پا پردو بخپلوی لگے تر بلا صدر کی نو مال و لگوا پا پردویم و لگوا پا خپلویم و لگوا
او په دې خپلو چې لګې د دې خو بیا څو اجرې دي؟ دوه اجرې دي. صدقه هم ده او خپلولي هم ساتي. ته چې په دې خپله ښځه باندې کومه خرچه کوې کنه، دا هم صدقه ده. په دې بچو چې کومه خرچه کوې دا هم صدقه ده. خو زموږ نیتونه ګډوډ شوي دي. که نیت هم برابر شي کنه چې دا د الله د رضا دپاره کوو، دا صدقه ده. دې مسلې ته د ډېرو ملګرو ذهن نه دی تللی. لکه غریبي او صرف دا وسره سي چې کور ته وړوله وړوله خرچه راوړي او ډوډۍ راوړي او ارمانونه کوي چې صدقې مې ورکړی او دا مې کړی او دغه مې کړی. دې ته موږ وایو ته خوشحاله شه، رب العالمین تعالی دغه د صدقې اجر درکوي. ته چې دې ښځې دپاره خوراک راوړي، ته چې په دې بچو باندې خرچه کوي، تعالی الله د صدقې اجر درکوي. نو بچی چې دنه خرچه وغواړي او ښځې دنه خرچه وغواړي، مور پلار دنه خرچه وغواړي، نو زړه ورته زړه ورته پراخه ساته. داسې نه چې ته سمه جاقه شروع کړې چې تېر شوې میاشت کې مو 1500 درلېږلي، تاسو آخر خوري څه وې؟ نو لږ دا خرچه ښه پراخه کوه، په هغوی باندې الله دله اجر د څه درکوي؟ اجر د صدقې دله درکوي. نو کله چې د انسان په زړه کې احتساب وي او نیت صفا، احتساب معنی ده چې د الله نه اجر غواړي، رب العالمین ولې اجر ورکوي. او رب العالمین ګورې نیتونو ته ګوري. ها دا نیت نه دی، دا ډېر اوچت عمل دی. کله ناکله نیت وړوکی عمل څه کې غټ کی او غټ عمل وړوکی کی. هغه حدیث منګم دی 49 کې ذکر کړو، اولنی حدیث انما الاعمال بالنیات. دا غی په وضاحت کې ماته واستو مثال پیش کړو کې تکړه ملګری ته بچرته یادي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سبق درهم 100,000 درهم. یو درهم په 1,00,000 درهم باندې زورور شو. صحابه کرام یا رسول الله یو درهم په 1,00,000 درهم ضرور کیږي. رجل له درهمان، یو سړی د جیب کې اوسه صرف 2 روپۍ پرتې دي. یو روپۍ غریب له ورکړي او د یو سړي سره ډېر مال دی، د هغه ډېر مال نه 1,00,000 روپۍ راواخېستې ورکړې، د کومې د زورور شو؟ د یو زورور شو، ځکه چې هلته د هغه سره پاتې شو. دې کوم چې دا 1,00,000 ورکړې ډېر مال نه، پاتې ورسره ښه ډېر دي. او دا 1,00,000 د ډېر مال په مقابله کې هیڅوم نه دي. نو رب العالمین نیتونو ته ګوري. ها دې ته وګوري چې زه زیاته صدقه نشم ورکولی. لکه بعض ملګرو دا مطلب دی چې دا صدقه دې ته وي چې زه به یو سړي له په یو ځي 1,500 ریال ورکو. نه، ریال ورکولی شي ریال ورکه. دا ریال ګوري الله ته ډېر قدرمند دی. ګوري رب العالمین یو نوم دی الشاکر، بل نوم دی الشکور. الشاکر او الشکور کې یو دا معنی پرته ده چې رب العالمین د بنده د عمل ډیر قدر کوي. ګورې ستا دا 1 روپۍ ضایع کیږي نه، که ته دا د 1 روپۍ تا ته لږ ښکاري، کوم رب دپاره چې ورکړې دا خو ډېر غیرتي ذات دي. په دنیا کې ولله المثل الاعلی، خو د مخلوق مثال واوره چې د درون سړی سره دې واسطه رااله، درون سړی سره، او دا درون سړی دې کور ته راوستو چې راشه داود ته درکو، او په بد حال کور دې ده او په یو جونګړه کې اوسېږي، او دې دلته راوستو، او بیا دې ولې په ډوډۍ کې دال راوړو؟ یا وچه ډوډۍ دې ولې راوویسته؟ د مرګ پورې به دې ستا د ښه یادوي. چې درون انسان دی چرته به دا ونه وایي چې کور دې په غلط حالو په بد حالو، چرته به دا ونه وایي چې هغه صرف دال او صرف پالکو او صرف سابه، چرته به دا ونه وایي چې ډوډۍ سړه وه، چرته به دا ونه وایي چې غوښه پکې نه وه، چرک پکې نه وه. دا کیسې نه کوي، ځکه چې درون انسان دی. نو سم خیال دی د هغه رب په باره کې چې ټول درانه صفات د هغه دپاره دي. اب څومره قدر مني او څومره قدر به کوي د یو بنده د عمل. ته چې دا 1 روپۍ روانې د الله لپاره ورکي، نو تا ته خو لږ ښکاري، خو رب العالمین ګوره ډېر قدر کوي. ځکه چې الله نیتونو ته ګوري، الله د دې انسان اخلاص ته ګوري،
ددی محبت ته ګوري او سړی په غریبۍ کې په دیاړۍ کې په پردو مزدورو کې په سختو کې رالیږي د الله په نوم باندې معلوم ورکوي نو اوچت مؤمن دی نو صدقې ورکوي چې څومره ورکولی شي دا یو لوی عمل دی او یو لوی اجر دی ما یو وخت کې یو کتاب کتو پای کې د یو عالم تیر شوی دی حنبلي عالم دی ډېر مشهور ابو معمر ابو عمر محمد ابن احمد المقدسي رحمه الله او دا په حنابلو کې ډېر غټ عالم تیر شوی دی هغه دا خبره کړې وه وی که غریب لدی مال ورنکو بل بولا ورکی که غریب لدی مال ورنکو بل بولا ورکی خو ته غریب پاتی شوی و دیسن غریب پاتی شوی موقع دیدائی شوی که ته غریب لدی مال ورنکی بل بولا ورکی خو ته غریب پاتی شوی خو غریب خو نو پاتی کی گی داغه په نصیب کو خلا لیکلی دي څوک خو بل سور کی کنه خو ته کمزور پاتې شوې تاو بیللا او بل هغه دا خبره کړې وه وی صدقې ورکه په دې دنیا کې ستا د طرف نه به خلک صدقې بیا د مرګ نه بعد هم ورکوي الله دې انسان سره د خلکو محبت پیدا کی په زړه کې نو خلک بیا د دې طرف نه صدقې ورکوي کله چې دی نشي ورکولی او په قبر کې پروت وي نو کوشش وکړئ چې دا دروازه چې نن سبا یعنې په دې باندې عمل څه دی هغه کم شوی دی کوشش وکړئ چې دا لار مضبوطه راونیسي او دا لار نورو ته وښایي او تیزی پیدا کوي په خلکو کې چرا شید اللہ پل ارکی مال ولا گوی تا اوز باتیم مو بیا دا خبر ہے دکا چی پیسی دی ورکڑی چالا او صدقہ دی ورکڑا او صدقہ صرف پیسی نی جو خدا سے مثال ذکر کرو چی چالا دی صدقہ ورکڑا نو یوا از باتی بینا چر تبیم نز باتی اللہ وی لا تبتلو صدقاتکم بالمن والاذا ما بربادوی دا خپل صدقی پا زباطلو باندی یا پا تکلیف ورکولو باندی یونی سڑی بایدی سڑی لی تکلیف ورکی تکلیف سنگ ورکی یعنی خیو سرو کلو بی طول عمر لی تنگی کل بی خزمتو نکی کل بوتا بڑک مجلس کی خبری کی کل سک کل سال تا غریب بدک سوچ کی جدما سر خک کردی دیو آگم غگ نکی ذکر اللہ دک آیتون کیویلی سور بقر کی چی دا دیسی صدقینا قول معروف و مغفرت خیر من صدقتی یتبعوها اذا دا دیسی صدقونا چی زباطل کی گی طول عمر او دا دیسی صدقونا چی ورست پسی بیا خرک تنگی دا دینا خدا دا چی پاول کی و تخخ کولی خبرو کی چی نشمی کوری دا دینا غور دقا دا نیو دا صدقی چی لیور کرنو بیا بے زباطینا دوی ما یاده که دا خبره صدقه چی دی ورکوله نو خب پراخ دیلی سره او خب خوشحالی سره لکه صدقه با دیسی نو ورکه چی تا مخ دی بدل کرده یو خرتم دی را چوله یو تندی دی یعنی را گون کرده یو تبا جیسی چل اولی بتا چا زور دو بردستی کرده دا می ورکو می ورکو زا اللہ ستا دی یو سور و بود و زورت نداری ورے ستا سا خیال لے نو چی کلم چا سرم رست کے نو پا دیسی طریقے سر چی تا خوشا علی سینے دیو تا پر آخر زکر یو حدیث کی رازی او دادا قیامت پا نخو کیو نخدا او یو حدیث کی دادا تباہی سببم ذکر شوئے دی چی کل خلق دا زکاة دی سی ورکی لکا قرز سی ورکی لکا یونی مسئلہ دا زکاة دی سی ورکی لکا دی چی قرز دا ورکی نا سیدہ دا اللہ حق تے
صدقې د الله حق دی، خپل خوشحالي ورکو. دریم خبره هغه د یاد کا، صدقه چې دی ورکوله کنه نو شکر د الله ډېر ادا کا. کیدی شو سره ماتو چې شکر دی هغه ادا کی چې چاته صدقه ملاو شو. زوري شکر ادا کوم نو ته شکر په دو خبرو ادا کا. یو دا شکر په دې ادا کا چې په دې دومره خلکو کې رب العالمین دا فقیر دا محتاج تا لره وستو، او په دې دومره خلکو کې تا له توفیق درکو چې الله په دین کې خرچه وکړي. یو خو شکر په دې وباسه، دویم شکر په دې وباسه، او دا یاده که دا خبره صدقه په هغه باندې وروسته ده، دا اول صدقه تا په خپل ځان باندې وکړه. ملک صاحب مخکې ووي چې صدقه څنګه عمل دی، ځان ته هم فایده ده بل ته هم فایده ده. خو دې بل ته مخکې فایده ده که ځان ته مخکې ده؟ ځان ته مخکې فایده ده. موږ چې کله چا لکه دسې سل یاله ورکو یا دوه سوه یاله ورکو یا پنځه سوه زر ورکو کور ته روان شو، نو سوچ هم دی چې دی به زه الله سال یو دغه یو مزې شو، دا به نن دی ډوډۍ وکړو، نن به دی ته وکړو، نن به دغه دې ته هم سوچ چې دا خو ټوله فایده رده شوه. د دې نه مخکې چې دی درې پیسو نه فایده واخلي او مزید یې واخلي، اولنۍ فایده تا واخیسته چې هغه ته به اجر ګټي. نو اول دا صدقه ستا په خپل ځان باندې ده، بیا په بل باندې ده. او چې کله ستا ذهن کې دا خبرې چې دا صدقه اول په ما ده او بیا په بل ده، نو بیا به صدقه ته د زړه نه ورکې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه طریقه وښوه چې ان بكل تسبیحه صدقه، ویستاسو دپاره هم الله د صدقې لار کولو کړې ده. او لیس قد جعل الله لکم ما تصدقون، معنی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب څه دی؟ چې دا صدقه یوازې په مال کې نه ده وایي چې ته مال ورکې، دا د رب العالمین یعنی رحم او کرم دی، څه مهربان رب دی. هسې د قیامت پر ورځ موږ سره څه اجر دی چې الله ته بیان کړو؟ څه اجر شتي؟ نشتي. صدقه صرف دا نه چې ته مال ورکې. خنو یا رسول الله وي څنګه چې وسې نه رسېده مال، نو سبحان الله صدقه ده، الله اکبر صدقه ده، الحمد لله صدقه ده، لا اله الا الله صدقه ده. نو ته چې دا ذکر د ورځې وې او په سولو پیرې وې، څومره صدقې دې ورکړې ځه. او دا غوره ذکر دی، ځکه یو حدیث کې راځي، امام مسلم راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي احب الكلام الى الله اربع، په خبرو کې الله ته خوښې خبرې څلور دي: سبحان الله، والحمد لله، ولا اله الا الله، والله اکبر. دا په دې خبرو کې الله ته خوښې خبرې دي. همیشه په دې باندې دا جبه عادت کې، جبه په لمده ساتي هر وخت: سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر. نو دا خبرې د الله خوښې هم دي او بل څه صدقه هم ده، صدقه هم شمارلی کېږي. وامر بالمعروف صدقه، چاته د ښه کار ویل صدقه ده، ونهي عن منكر صدقه، د بد کار نه منع کول دا هم صدقه ده. سبحان الله، سوره پراخه لار ده. په دې کې مې یو سړی نشي کولی، نو بیا موږ بله لاره څه ورته وکړو؟ ته جومات ته روان یو، بعض کسان په لاره ولاړ دي، د منځه ټیم دی، راځي ورو ورو منځله، دا صدقه ده. یو سړی ستا په مخ کې نشې تماشې کوي، سګرټس کوي، ورور دا حرام دی، صدقه ده. یو سړی دې ولیدو پنسې په ځان پسې راکاږي د ګیټونو لاندې، ورور دا حرام دی، مه کوه، دا صدقه ده. یو سړی دې ولیدو په ګاډي کې سندرې په زور لګولي دي، اوري، ورور دا حرام دی، ته سندرې اوري، دا صدقه ده. یو سړی ظلم کوي، ورور ظلم مه کوه، دا صدقه ده. یو سړی دروغ وایي، ورور دروغ مه وایه، دا صدقه ده. یو سړی د درس په مجالسو کې نه کینی، توته راځي، ورور درس واوره، قرآن زده کړه، حدیث زده کړه، دا صدقه ده. په دې کې به ته الله ته څه صدقه ورس چې په دې دومره د خیر په دې دروازو کې یو سړی بیا هم جهنم ته ځي، څومره بدبخته وي چې یو سړی بیا هم جهنم ته ځي د خیر په دې دومره دروازو کې، هغه دې پرېږدي او ولاړ شي جهنم طرف ته روان، دا بدبختي ده.
دمر لاري الله كلو كل دي رازي جنت رازي جنت رازي جنت او دي سلي ما جهنم تي او اغا اعمال تي چا اغا اعمال جهنم تي تلو زري اگر زولي عدو بالله بيوت پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو حديث کی اخرنه عمل او تدوخو وفي بضع احدكم صدقه ستاسو دا عورت پد دی پا استعمال اولو کی تاسو چی دخپلو بی بیانو سر کوروالی کوئی دی کم صدقه دا صحابه کرام اوڑی تعجبو کو یا رسول اللہ سڑے با شہوت پورا کی با دی که اجر دا صدقه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتوی کچر تا دی دا عورت پا حرام کی استعمال کی گناہ شتی کنی شتی شتی نو دقشانی چی پا حلال کی استعمال کی اجر دا او دیتا پا اہل علم ہوئی قیاس العکس یعنی تیجی پا حرام کی استعمال کی نو گناہ دا نو یا قیاس العکس دا دے چی پا اجر پا حلال جی کی استعمال کی نو اللہ بدرہ اجر درکی کاسی سوال لے کتا سو نسوکو کی چی پا دی کی اجر سنگ دے اولی دا اجر دے چستا دا سوچی او حدیث کی دا رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی یو سو کسانی ذکر کردی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ پزان لازم کردی چی دوی سلام رستا کئی یو آغا زوان چی وعدد دی دا پارا کئی چی دا حرامو نبتشم اللہ مرستا کئی دلتا دا سڑے چی دا خپل عورت پا حلال جی کی استعمالی نو دا دی دا پارا استعمالی چی عفت و تنسیب شی پاکوال پاک دامنی اللہ علا جنور کے ذکر ایک ساتھ محکمات اوستو چی نیت معمولی مگنی گرے چی دے خزی سر کوروالے کے او نیت تی برابرو چی زان پاک ساتما دے گنانا دا بلکہ دا خزا دا خزا ام منکوم دے گنانا دید اللہ سر خزا ام گناتا بین ورز او اللہ را لنے کمل بچی رہ کی او دا اللہ بندگی کی او دا اللہ بندگان دیر شی اللہ بھی دل اجر در کی اوچھی نیت تصریب دائی چی سار برا لپراتا پخی سار با پراتا پخی ہو کور کی بخیزبت کی او شہوت پا پورا کو آگا کار خو اسم تکے نیت وہ تا برابر کہ اللہ دل اجر در کی لیکن اتا چیدی جن اللہ شیو دکیئے گا بکنے بہو دکیئے لازم بہو دکیئے گا کتا پا دینی تو دیشی چی سار منزل را پاسم او چلی سار دا موز و صحیح طریقے سر ہو کم چی خوب نرازی اللہ دل اجر درک روڑی خون طول خورو کنے کتا را روڑی پا دینی تخوری چی دا بدن میں برابری نو دا اللہ بندگی بکوم چی دا بدن میں برابری دا دی بچو دا دی اخپلوانو خزمت وو کم دا اللہ دین دا پارا بمندی وو ہم اللہ دا لاجر درکی من گورا دی عاداتو نهم عبادات جوڑا ولیشو و دا زمان غفلت تا چی دی خبرو دا سوچ نکو دا خزی دا پارا ہم دا اجر دے گورا سیب سڑی دا پارا نید دا حدیث گورا سڑی زکر شوئے دے یا خطاب دا غٹیم کی صحاب کرامو تا خدا خبر عام دا طول دا پارا او غدیسی چی یو زنانا دخپل خاون سر کوروالے کی چیزان وساتی دا گنانا او دا خاون وساتی دا گنانا اللہ دوانو لاجر ورکی بلکہ دار تا فائدہ ذکر کم بلا کلے چی یو سڑے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی چی تاسو کی یو سڑے کوروالے کی دخپلی بی بی سر نو دا صدقہ دا خدا یادا کا دا صدقہ دو پیری صدقہ دا دو پیری دی سی دا وچی سڑے لکیا دے اقبل خیل سر کروالا کیا لکھا ولی وچی دا گناہونو نبچی اما دا پزان صدقہ اکلا او دوی مدہ چی دا خزمی دا گناہونو نبچی پا خزم صدقہ اکلا بازی لویتونے کی خوازیہ را گری دی وفی مبادعتک اہلک صدقہ او تچی دی اخپلی
کوروداني سره کورواله کې په دې کې مستد پر صدقه او اجر دي. دا عورت حفاظت کول ولذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم وما ملكت ايمانهم. مؤمنان هغه دي چې عورتونه حفاظت کې نه استعمالی په ناروا لارو کې، که استعمالی په روا لار کې، روا لار هغه لار دي چې کوم الله او د الله پیغمبر روا کړي ده او حلال کړي ده، ادینه لو نه استعمالی. او کله چې دغه ځایونو کې استعمال کې چې کومه لار الله روا کړي ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي ده، نو بیا بدله پې الله اجر درکوي. دې سره د حدیث اختتام ته ورسېد. اگر که نورې مسلې به کې هم پاتې شي، خو په دې باندې به اکتفا وکړو. امید به انشاءالله چې پوه شوي به. دې حدیث کې یو څو خبرې ډېرې اهمې دي، څوک به ذکر کړي؟ ستا خبر صحیح ده. ما دو جی بنیادی خبر پا حدیث کی، یو بنیادی خبر پا حدیث کی دا بیان شو چی دا یو بل سر و پنیکیانو کی مقابلہ کی، دوی ما دا صدقی فضیلت نا. اخو منگ دے دے اگا حدیث پا شرح کی و حدیث بل ذکر کو، جسیب دا حدیث ہم چی دے کی، یعنی یو غٹ موضوع یا اہم نقطہ صحابہ کرام دیو بل سر مقابلہ پا دین کی، دوی ما دا صدقی فضیلت. صدقہ ولی غور عمل دے، زان تم فائدہ دے بل تم فائدہ دے، متعدی فائدہ دیتا ہوئی. دریم دا اہم نقطہ نہ ہو، دا منس کی رہا لگا برا. او من پاولے کیوں جی صحابہ کرام غریبانانو نا دیسی تبا چی امر بالمعروف نا، یعنی من کر دا اہم نقطہ ہو دیسی خو سبحان اللہ انبیاء ہو اللہ اکبر لا الہ الا طول بکرہ دلی دا خود صدقی با فضیلت کی رہا، دا خود صدقی با مسئلہ کی رہا، تا سو طول دا صدقی و ما حولہ تاویے گئی. بارک اللہ فیک، دا او دا خبر ذکر کوا، نیت با معمولی نگنی، اڑو کے عمل دلہ گٹھئی او گٹ عمل دلہ اڑو کے کئی. دا دری اہم نقاط تیدی سو درس کی دیر خبری بیان شو، مادانی دیو چی درس کی کم فائدہ بیان شو، کل زدیستا پوسو کم چی درس کی کم فائدہ بیان شو بیا غاری ہو ذکر کوا لے. خوچی زیم درس کی اہم نقاط اگر مسابقہ دا خیر پا کارونو کی، دا صدقی فضیلت، دکھ چاگوی مرالو گیلے داو کڑی چی رسول اللہ کوئی صدقی ورکے بل عملی ذکر نکو. او دریم نیت، نیت بارک من خبر لگا تفصیلی اکڑا نجدہ خبر استاسو ذہن کہ اللہ سبحانه وتعالی دی من پوکی با قرآن و با حدیث مانی، واللہ سبحانه وتعالی دی من لے توفیق را کی دا صدقی دا ورکول، و رب العالمین دی من لے دوم را پراخ و حلال روزی را کی چلا گا، پا دینی ولگو، پا غریبانانی ولگو، پا یتیمانان و پا محتاج و خلقی ولگو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.